الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له لا مشير له ولا معين له ولا مكاظم له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وإمامنا وإمامنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيب أمراض قلوبنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ در جواني توبة كردن شوي پیغمبري در جوانی توبه کردن شیوهی پیغمبری وقت فیری گرگ ظالم می شود پرهیزگار عزتمند و مسلمانانو دا دلوی اختر ورځ د مسلمانانو په خوشحالیانو کې یو قسم خوشحالی ده په دین اسلام کې د مسلمانانو په کال کې دا دوه ورځې د خوشحالۍ دي چې یو ته وړوکی اختر او بل ته لوی اختر وایي د یهودو نسواراو دا غوم سخبلی دا خوشحالی ورزیوی دا نیروز او مهرجان پنوم باندی اللہ جل جلالو دا مسلمانانو دا پارا دا دو ورزی دا خوشحالی او دا عبادت دا پارا مقرر کردی چه مسلمانان با پدی میاش پدی ورزو کی زانو نا خوشحالی پلو اختر کے قربانی دا ابراہیم علیہ الصلات والسلام سنت جوند کی گی داغی تفصیلی بیانات و جمعو کی بشوی مر قرآن کریم یو سورت والوستو وڑو کے سورت العصر پدی صورت کے اللہ رب العزت اول فرمائی چ انسان توانی دے
انسان پا تاوان کی دے، انسان پا خسران کی دے، انسان با دا تاوان نسنگ بچ کی گی، داغی دا بچاو دا پارا سلور اصول ذکر کی. اولن ایمان، دویم عمل صالح نیک عمل، دریم نمبر کی دا حق بیان، او سلورم نمبر دا صبر بیان. انسان خوچی چا کی دا سلور کارونا و سلور صفات و دا سلور اصول باندی اغفل زندگی برابر پڑا دے، دا تاوان نبچ دے، دے بیا تاوانی نئی. کمونگو گرو حقیقت دا دے چی انسان مونگ تا تاوانی نخ کاری، زکو کل چی انسان پیدا شی ان واغوڑو کئی، چکل وفات کی گی نو اغلوی سڑے مڑ کی گی نو دخلوی عمر وگٹو، دا سنگ تاوانی دے. انسان چی پیدا کی گی نو دا پا بدن باندی حیثم نئی، چکل بیا مڑ کی گی نو دے کفن ہموی سی، او چی پیدا کی دو یخت پینو نو دے یخت ہموی سی. انسان چی پیدا کی دو نو بلکل پیدا شوی ہو، او چکل مر شو او قبر تزی نو آغا خواد خوشبو نڈک لارو، دا سنگ تاوانی دی. عالمان ذکر کئی چه تاوان دا دنیا نده، تاوان دا دن پا اعتبار دی. چکل انسان پیدا شو دے دا گناهونو نبیلکل صفاو، دا دا پا بدن بانده سبوج نو، دد په بدن باندې د الله سه ذمواري نه وه، دد په بدن باندې سه تپوسونه د الله نه و. چې کله دی وفات شو او دنیا نه ځي، نو د ځان سره د ګناهونو پیټی ویوړو، د ځان سره یې د ګناهونو بوج ویوړو. نو ځکه الله ربالعزت فرمایي انسان تاواني دی. عام طور والعصر ان الانسان لفی خسر، مفسرین کرام د دې ګڼې معنی کوي. اولا والعصر، والعصر ان الانسان لفی خسر، شاهد دا زمانہ په دې خبره چې انسان تاوان دی. والعصر شاهد دا زمانہ چې انسان بالکل تاوان دی. هر یو فرد دا افرادو د انسان نه تاوان دی. زمانہ گوادا، کم زمانہ، زمانہ دا مالدارانو خلقو گوادا چی بچاو پا ایمان و عمل صالح باندی دے، پا مال باندی تا بچاو نشتے. زمانہ دا بچا، زمانہ دا مالدارانو گوادا، ایک مال باندی بچکی دلوے، کپا مال باندی سڑے دا عذاب نہ بچکی دے، پا مال باندی دا اللہ دا عذاب نسڑے بچ کے دے. قارون ببت شوے ہو، اللہ دمرا مالا غلور کڑے ہو، سوری قصص کے اللہ ویما انما فاتحہ لتنو ابل عصبا، دمرا مالا غلور کڑے ہو، دا مال بیدر تسوے ما دمرا مالی ہو، دمرا خزانی وی چداغی کنجیانی و چابیانی با دیرو خلقو پا مشکل باندگر زولی. لیکن آغا مال اللہ رب العزت فرمائے، آغا مال آغا زماد عذاب نبچنکو، فخصفنا بیہی و بیداری الارض، آغا میں پزمک ورمند سرد طول مال میں آغا پزمک باندی خرس کا ورخخمی کا، طول مال سرد آغا دا وجودو آغا مازمک تا حوالکا پزمک باندی رواندے. نزکا اللہ فرمائے والعصر شاہد دا زمانہ پا دی خبرہ چی انسان تاوانی دے، پا مال باندے بچ کی دل نشتے، گنی فر قارون ببچے ہو، پا بادشاہی باندے و بچاو نشتے، کن فرعون ببچے ہو، فرعون دمرلوی بادشاہوی انا ربکم الاعلا، زلوی ربیما دا خدای دعوی کڑیوا، خو اللہ فرمائی آغا بادشاہی آغا ظلم آغا زماد عذاب نبچنکا. نمرود تو گورا، نمرود سمرلوی بادشاہو،
وکړي واوي انا اوحي و امید زوم ژوند کول او مړ کول کوما الله یا غوم می بچنک په یو ماشي باندې می تباک. نو انسان په تاوان کې دی، کده مالدار دی نو هم تاوانی دی، کده بادشاہ دی نو هم تاوانی دی. پنا سب باندے سڑے دا اللہ دا عذاب نہ نشی بچ کے رہے، کنا ابو لہب ابو طالب اغب بچیو نہ سب باندے سڑے نشی بچ کے رہے. حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل لور تو اے زمالور عمل کوا گنے قیامت کے دی زبیا سفارش کولو تا تیار نہ نظام سفارش قبلی گی کہ بچ کے گے دا اللہ پر رحمت خپل عمل باندے بچ کے گے. هر څومره لوی نسب چې دی، هر څومره لوی مال چې در سره ای، هر څومره لوی سړی چې، هر څومره لوی دبدبه چې ستایي، هر څومره لوی غلبه چې ستایي، هر څومره زور چې ستایي، د الله د عذاب نه پې بچ کېدی نشي. که بچ کېږې بچ کېږې نو صرف د الله په رحمت باندې او په ایمان او عمل صالح باندې به بچ کېږې. دویم مانا لیمان کے والعصر، شاہد دا زمانہ، شاہد دے عمر دا انسان، دا انسان دا عمر پا دے گوا دے چی انسان تاوانی دے. لکہ مثال پا طور باندے دا انسان دا زوانی دا پا دے باندے گوا دا چی انسان تاوانی دے. زکا حدیث کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی لا تزال قدم ابن آدم لا تزال قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس. ہمیشہ با انسان پہ یوزے باندی ولاڑی دے با قدم دے یوزے نہ بل زیت نشیو چتولے، دے با خپا دے یوزے نہ بل زیت نشیوڑے، اے دے با جنت تراغ پوری نشی داخلی دے. سو پوری چی ددنا پنز تپوسو شی، دے پنزو تپوسو صحیح صحیح جوابو نور کی. ددن با تپوس کیگی، اولن تپوس بکیگی وعن شبابه فی ما ابلا، ستان بعد زوانی بار کی تپوس کیگی تا پس کی تیر کڑیوا، زوانی تا پس شکی آغا خراب کڑیوا، زوانی دی پس شکی زڑ کڑیوا. دا زوانی دی انسان دا پارا یو لوی نعمت دے دا اللہ دا طرفا. زکا حدیث کی رازی دا قیامت دا سی سخت و رزدا، نور با سورے با سوک پستر کو باندی نینی، سورے با نمیلاوی گی، طول انسانان با دا غرمو دلان دی ولاری، نور با دیر نز دی، گرمی با دیر تیزی. ہایو سو انسانان دی چی اللہ رب العزت با غورا خصوصی سورے ورکی. یو پاگی کے شاب النشا فی عبادت اللہ، اغزوان دے چی اللہ پا عبادت کی لگو لیدا. حاغزوان حاغزڑے داغ پلاسو کی طاقت دے، پخپو کی طاقت دے، داغ پا ٹول بدن کی طاقت دے. اغوی چیز اخپل طاقت بیزائی نخرچ کوما، زب اخپل طاقت دا اللہ دا دین دا پارا لگوما، زب اخپل زوانے او پا طاقت کی دا عبادت کوما، دا اللہ دا دین کار با پی کوما. دا سڑے با دا اللہ دا سوری دلان دی، دا عرش دلان دی بولاڑی. او که دی انسان دا زندگی سمنو تیر کردی، خپل زوانی خراب کردی وا، دا زوانی خیال نو ساتلے، زوانی پا پزولیاتو کی تیر کردی وا، زوانی پا دنیا پا لہو لعب کی تیر کردی وا، نو دے با قدم نشی پورتکولے، پا یوزے با جخ ولاڑی. حتی یسأل عن خمسین، پنزو تپوس بکی گی جواب بکے، یو تپوس بکی گی عن شبابه فی ما ابلا، زوانی تپوس جواب دی راکا، تا چی زوانوی، تا کی طاقت وو، تا کم عملو نکولو. نو دا چا چی زوانی تی رشوی دا، آغا دی ہم توبی و باسی، سوچ دی وکی، پکر دی وکی. دا چا چی زوانی دا، آغا دی خپل زوانی پا فضولیاتو کی نلگئی، اغا دی خپل زوانی، اغا دی خپل زوانی دا دنیا پا خواهی، پا کار دادا تپوس بکی گی سبا دا جواب بنائی، اغا قیامت کی با جواب نئی. جوابا
چپدی دنیا عجز د جوابا یا پاغ جان بسنگ جواب ور کی چپدی دنیا عجز د جوابا چنن تو مال جواب نشی را کولے زویم زوانی دی سنگتی رکڑا تاستر گیخ کے تئی زان تا سوچ کے نن مالا جواب نشی را کولے سبا ورز باندی اللہ لبس جواب ورکے دا زوانی دی انسان دا پارا یو لوی نعمت دے حدیث کی رازی اغتنم خمسن قبل خمسین پنز سی زنا دا پنزو نمخ کی غنیمت وگنا پنزش زونه دی چه تا غنیمت وگرنا مخی دا پنزونا یو پاغی که زوانی دا دا خپل زوانی غنیمت وگرنا خپل زوانی نکار واخلا دا خپل زوانی غنیمت وگرنا مخی دا بودا تو برات لونا چلا تا باندی کمزوری ندر آغلی زوانی پا طاقت کی عبادت پا خی طریقی باندی کولیشی مخرج کوا دا خپل زوانی بیزایا دویم نمبر صحت در دے اللہ در کڑے دے خوپ وجود باندے برابرے نو دا مخکے دا بیمارے نا غنیمت وگڑا چھ بیا سبا بیمار شے پکٹ کے پروتے بیا با دیر ارمانو نکے دیر سوچو نبکے چھ ارمان زما پا وجود کی صحت وے ضرور وے ما با پا دیتا عدد کو پا دی بمی کو نو چھ نن اللہ صحت در کڑے دے دا دی صحت نکار واخلا دا صحت پا فضولیاتو کی ملا گوا دا صحت تے دا اللہ پا دن کی ولا گوا خبرمی کولا پنز تپوس بکی گی او تپوس دا زوانی پا بارکی دویم تپوس بکی گی وعن عمره فیما افنا عمر بارکی با تپوس کی گی ما خو تالش پی تکال عمر در کڑے ہو ما تالا پنزوس کال عمر در کڑے ہو ما تالا او یاو ترسلو کالو پوری عمر در کڑے ہو تا پا کسی کڑی دی تو پا دنیا ور پسیوے دنیا خوش خواہشات دیخ پل پورکولا زان لدی مال گٹا زان لدی دنیا برابر اولا حقیقت کی دنیا دی تباہ کولا حق تا دنیا خپلا ام خراب اکڑا آخرت دی ام خراب کا یو حدیث کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا چا عمر دا شپیتو نواوڑی دا دعو زر بیا دا اللہ پا نزبان دی مقبول ندے دے بیا نشی ویلے چی زخو ناپو ہو ما دے بیا نشی ویلے چی ما تا علم نو ولی اللہ بوئی چی شپیتا کال عمر تا لما در کڑے ہو تا دا دنیا پا طولو امورو کارونو بانزان پو کڑے ہو تا دا دن بان دی زان ولی نپو کڑو تا سر دا دن سا سوچ نو تا سر دا دن سا سوچ و پکر نو نو عن عمره فیما افنا عمر بارک بتا پوس وشی اے انسانا اے سپنگریا تا پا دنیا کی دمر عمر ما در کڑو چیز گیر دی سپنشوا دا وڑو کی نا لوئشوے دا لوئی نا بیا بڑا شوے دا بڑا نا مالا راغلی تا چر تا سوچ کڑو کیا نا چیز با اللہ لورزما ستا پا زڑکی ستا پا تصور کی دا خبر راغلی وا او کیا نا سا جواب بکی آغا وقت کی بیا جواب گران دے دیزے کی دا جواب تیاری گی پا عمل باندے جواب تیاری گی کہ عمل دی وکا جواب باور کی کہ عمل دی ونکا تاوی چی مڑا دا دنیا دا خوشحالی زیدے دا دنیا دا مزو زیدے نو آغا آخرت دی خپل تباکا آغا خوشحالی دی خپل پا غم باندے بدلکڑا ایدریان تا پوس بکی گی وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه دریم تپوس بکیگی دا مال پا بارکے تا چی دمرا خوراک کو دمرا مال دی گٹا لگ جواب را کیا داتا دا کم زین گٹا لے ہو داتا پا کما طریقہ بان دی گٹا لے ہو تا حرام تا کتلیو تا حرام تا کتلیو تا پا کدا سوچ کڑے ہو کنا ستا بچی چی با پیسے راوڑی تا تی تپوس کڑے ہو کنا چی داتا پا کم ہنر بان دی وگٹا داتا دا کم زین راوڑو داتا نن دا خلق و معاملات طول بلشان روان دی نو دا دی معاملات و ببارکی با تپوس وشی چی مال دی سنگ اٹھلے ہو تجارت دی سنگ کڑے ہو نو کتا خطب خوا زندگی تیر کڑی وا او خمال پا خی طریقے دی گٹلے ہو حلالو تا دی گٹلے ہو
حلال و خیال دی ساتلی او نو تب ډیر ښه جوابونه ورکړي. بیا به بل تپوس وشي و فیما انفقو، تا خو وګټو، جیب دی پیډک، بینک دی پیډک، نو بیا دا ووایا چې لګولی دی څنګه. نن دنیا کې خلق وای زما مال دی زما مرضی ده، زما جیب دی زما مرضی ده، زما اختیار دی چې زه یې څنګه لګوم زه به یې لګوم. نه نه، دا ستا مال نه دی، دا د الله مال دی، الله درکړی دی، د الله په خونه به یې ولګې. که دی ونه لګو د الله په خونه، سبا به ستا سر هم ښکته یې، سترګې به دې ښکته یې، الله عذاب کې به سرې کونې پروت یې. نو فیما انفقه، مال دې کوم ځای ګټلی و. زمون خلق د دنیا په هر قسم کاروبار کې پیسې لګی، هر قسم د دنیا په فضولیاتو کې لګی. که د دین څخه خبره راشي دی بیا وایي یاره که زما سره ما به داسې کړی وی، ښه به ورسره یې نه یې لګی. عبدالله ابن مبارک رحمه الله تعالی په زمانه کې یو عالم و، هغه ته چې به ځای میلاوېدو پیسې به ورکولې، بس وی دا زه لګوم پیسې به ختمولې. چا عبدالله ابن مبارک ته شکایت وکړه، ویجی هغه پلانکې سړی چې دی اړو خیال نه ساتي د بچو ولګولې ټولې ختمې کړې. عبدالله ابن مبارک هغه سړی راوغوښتو، عالم و، نصیحت یې ورته کوو، دا داسې مه لګوه. ابن هغه ورته وایي، هغه عالم و، ابن مبارک استان یو تپوس کوم، وی چې په دنیا کې یو سړی په کور کې اوسیږي، دی دا کور پرېږدي ځان له بل کور جوړ کړي او د دې کور نه هغه کور ته کډه وړي، نو ته ووایه چې دی به د دې کور نه دا ساز و سامان ټول وړي او که نه داسې به پرېږدي. هغه وی چې ټول سامان به وړي، ده خو ځان له بل کور جوړ کړي او د دې کور نه کډه وړي، نو دی خو دې کور کې به میخونه هم نه پرېږدي. دا خو وړي د پښتنو عادت دی، دی خو د دې کور نه به سامان ټول وړي. بیا نو هغه عالم ورته وایي، ابن مبارک دا سوچ نه کې چې زه د دې دنیا دا زما کور دی، زه د دین روان یم، دا خو ادا خو هغه پانی زندگی دا، د کرایې په کور کې ناس یم، ما ځان له آخرت کې کور اغستی دی. نو ستا خوښه نه ده چې دا خپل ساز و سامان ټول والم او آخرت له ځان له ویسم؟ ابن مبارک غلی کو. نورونو دا دنیا د کرایې کور دی، دا دنیا پردی کور دی، دا فانی کور دی. کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. پدی دنیا چې سګر زی ستا په نظر سره زی یا ناراضی، یو ذات د الله به باقی پاتې کیږي. اے چې ته پنا کیږي ته په مال باندې سکے، دا مال د ځان نه مخکې پنا کا. حدیث کې راځي نبی علیہ السلام صحابه نه تپوس وکړه، وی تاسو خپل مال پیژنې او کنا؟ هغه وی آو جی مونږ خپل مال پیژنو. وی کم دی ستاسو مال؟ وی دا مال دی چې زموږ سره په جیب کې پروت دی. نبی علیہ السلام فرمایل، نه، کم چې ستا جیب کې پروت دی دا ستا نه دی، دا خو ستا نه رستو ستا د اولاد مال دی، دا ستا د بچو مال دی. ستا مال هغه دی چې هغه تا مخکې د ځان نه ولګو، مخکې دی د الله د دین دپاره ولګو، سبا به ستا په کار راشي. نو پنځه تپوسه به کیږي. سلورم تپوس دا دے، عن عمره من اين اکتسبا وفيما انفقه، مال دے سنگ ٹلیو. نو تابعہ لگ پنزم تپوس بعد علم پا بارک کیے گی، تا علم اس دکڑے ہو تا پی بیا سنگ عمل کڑے ہو کنا؟ دا علم پا بارک با تپوس کیے گی تا عمل کڑے ہو او کنا؟ نو کته وی زما خو مزید زمانه به د علم په باره کې تپوس نه کیږي. ما ته وی چې ستا نه به تپوس کیږي. نه، علم یوازې دا نه دی چې اته کاله علم وکي یا لس کاله علم وکي، جداغي باره کې به ستا نه تپوس کیږي. نه، یو مسله دې زده کړه، په دقې مسله باندې ستا علم راغی، د دقې باره کې به ستا نه تپوس کیږي چې تا په دې مسله باندې علم راغلی او تا پرې عمل کړی و که نه. تقریر وشي، بیان وشي، ته په یو مسله خو پوه شوې او خدی پی ذهن خلاص شو، نو تا پی بیا عمل کرده ہو که نا؟ که تاوی چه زنیم پویدلی، ما پا آسان و الفاظو که تا تاوی دا زوانه باره که بستان تا پوس کیگی، نو تا نا بس با تا پوس وشی چه تا تا چه ہوئی لشو چه زوانه دی سم استعمال که، تا زوانه بیا سنگ استعمال کرده وا؟ تا زوانه پا کم طریقه لگه ولی وا؟ تا زوانه که دا دنیا پا پزولیات و روانوی او که نا؟
زما د دین ته دی کتا تا نه بدات پوس کی چې تا ته بیان کی ویل شو چې مال سم وغټا نو تا بیا مال څنګه غټلې وو تا ته به ویل شي چې تا ته وو مال پسم غولیو نن زمون د خلکو عادت دا دی مړه د 100 روپے را سره دا بوله ګم بیا بس کوما نبی علیہ السلام د صحابو نه تپوس وکړو یو حدیث ویم بس کوم نبی علیہ السلام د صحابو نه تپوس وکړو وی تاسو غریب پیژنې غریب څوک دی صحابو وی آو د الله رسول هم غریب پیژنو مالدار هم پیژنو هغه ورته وی مالدار چاته وی وی مالدار هغه سړی ته وی چې دا هغه سره دراهیم او د نانی ډیر زیاتی مونږ وایو دا سړی مالدار دی او چې دا ور سره نه مونږ وایو دا غریب دی نبی علیہ السلام فرمایل نه دی ته غریب نه ویلې کی وی چا ته غریب وای نبی علیہ السلام وی غریب هغه سړی دی چې د قیامت په ورځ باندې حساب کتاب شروع شي د به دومره عملونه کړي چې حد به پې تمامي د منځونو به جدا یو ډېری ولاړې د انفاق پی سبیل الله به جدا ولاړې د حجونو به جدا د زکات به جدا د خلکو سره د خو کولو ډېری به جدا ولاړې دی به ښه خوشحالی دی کې به سړی راشي الله ته به الله ما خو دنیا کې اورېدلې وو چې په قیامت کې به حساب کتاب د انصاف ظلم بنئ الله بو یاو دا خوا ظلم نشته ننم انصاف دی وای ولی دا انسان بو ورته وای الله تل کړی دی زما په حق دی دا غیب سے کی الله بو ال سر نور سے نشته راشد منزلو دا ثواب ټول تواخلا الله زما په حساب دی مال حساب راکې کنا استا په سه حساب دی زما غیبت کړی دی الله بو رازا دا حجونه چیکړی داستا حجونه بتی وی سی بل براشی زما پیدا حق دے زما پیدا حق دے یو یو عمل براخلی اغلب اور کئی تذاب رخصتی گی تردی پورے ددا نیک اعمال به بالکل خلاص شی بل سڑے براشی اللہ ما اوری دلیو چی انصاف پکی گی انصاف خطا و نکو اللہ بو انا انصاف دے وایا ستاسا حق دے اگر بو امات ام کنزل کری دی زمائی پول و حالی دا زمائی مال خوڑا لے دے دا غیب سکی گی تا خود دا اعمال ختم کرو مال بس راکے اللہ بو دا انصاف دے دا دغی سڑی چی سمر گناہو نئی اگر برا واقلی پدا بے کی دی اچی کمی مخیڑی را ملونا پا اگر با یو گناہ کی دی بل براشی والی پدا بے کی دی اے دمر گناہونا بجمع شی سمر چی دا اگر سوابو نو نبی علیہ السلام فرمائل غریب دقا سڑے دے غریب دا دنیا والا نہ دے دا دنیا مالدار اغا دے الکی سو ما بعد الموت جنی زوانی می دا زوانی بے زائے نہیں استعمالو ما خبر آبر بے وزگار بے جک جوڑ بجوڑی دے منز نہ کئی دا منزہ پشاد آسان عبادت یو زوان نہ کئی دے دیکھ پلی زوانی تاور ولی نہ بلی دے زان پا پیالو بو کی ولی نو کی دے منز نشی کے ولی دے بس ابا نور عمال سو کی دے مسلمان دا پارا خدا نشتے نو ما آیتو نو ویلو اگا ولا عصر شاہد دا زمانہ پس شیبان شاہد دا ان الانسان لفی خسر انسان پا تاوان کی دے مادر تاوی کی دے کتب بچ کے رے کہ زوان نشی بچ کے رے بس سبان دی بچ کے گے دا تاوان نزان خلاص ہے نو سنگے بچ کے گے سلور آمال را والا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات انسان تاوانی دے خو آغا انسان چی ایمانی را وڑے دے دے تاوانی ندے آغا انسانو چی نیک عملی کرے دے دے تاوانی ندے و تواسو بالحق آغا انسان چی دا حق بیان کے دے تاوانی ندے آغا انسانو چی آغا دا صبر بیان کے نو دا تاوانی ندے دا سلور اعمال پتا کیوں نو تب تاوانی نہیں او کہ دا دین عاری و خالی وی بیا پخپل گریوان کی سوچ وکا لکه سنگ چی دا دنیا دا تاوان نزان بچ کے دا اخرت دا تاوان نزان بچ کا ولی دا دنیا تاوان خدا سی تاوان دے کہ نن دیو بی للا سباب وگٹی خدا اخرت آ غدا سی تاوان دے کہ دیو بی للا ہمیشہ دا پارا بیا بی لنا بیا پکی گٹھا نشتے اللہ دیم دا تاوان نبچ کے